دا د سی بهترینه موخه ده چې په دې موخه باندې منګه الله سبحانه و تعالی د خپل د ځان د پیژنګلو د پاره او د الله د ذات د پیژنګلو یو موخه منګه الله راکړل. یتمندرونو دا یو د سی موضوع ده او د سی ټاپک دی او د سی عنوان دی چې زمونږ په وطنونو کې عموما خلق دې ته توجه نه کوي. توحید د الله تعالی چې دی دا د ټولو علومو مرکز دی او اصل دی، او توحید الله تعالی چې دی دا د جنت د دخول ضمانت دی. د دینه بغیر سړی جنت ته نشي داخلی دی. زه به افسوس سره دا خبره وکمه چې دې طرف ته یعنی اهمیت دې خبرې دونه زیات دی، خو زمونږ په معاشره کې زمونږ د کلجمې خطبې دي، که زمونږ عام مجلسونه دي، که زمونږ د مدرسو د کالجونو کم سلیبس او نصاب دی، یا زمونږ د تقریرونو کم موضوعات او عنوان دی، په هغې کې د توحید دغه نشته. کم خلک په خلیجي ملکونو کې پاتې شوي یا تلي، نو هغه ملکونو کې چې کم نرسري ده اکیج هغې ورته وروځوئ، د هغې نه چې ماشوم داخلی نو د ام اے پورې او پی ایچ ڈی پورې توحید په موضوع باندې خلک تحقیق کوي او په هغې باندې لوی لوی کتابونه لیکل دي، او دا موضوع نه ختمیدونکي او څنګه چې د الله سبحانه و تعالی ذات او د هغې حقیقت صرف الله ته معلوم دی، نو انسان خپل کوشش کوي او خپل محنت کوي د الله په قدرتونو کې او د الله په د کائناتو کې، او الله سبحانه و تعالی چې کوم قرآن او سنت را لېږلي دي په هغې کې کوشش کوي چې الله تعالی په صحیح معنو وپیژني او د هغې هغه معرفت حاصل کړي. توحید د الله تعالی دونه بنیادی موضوع ده چې آدم علیه الصلاة والسلام نه والا نوح علیه السلام پورې دا درې یا څلور انبیا تیر شوي دي. د دې انبیاو نه وروسته عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نوح علیه الصلاة والسلام پورې د الله سبحانه و تعالی توحید قائم و شرک نه و. د نوح علیه الصلاة والسلام په وخت کې څه خلق وو، هغوی د نیکانو خلکو تصویرونو ته توجه شروع کړله او د هغوی احترام یې شروع کړو، شیطانو ته دا کار ښایسته کړو، شیطان ورته دا وویل دي تصویرونو خیال ساتئ. اوږد حدیث دی، زه یو مختصره خبره وکړمه. د هغې نه بیا شرک جوړ شو هغه تصویرونو نه، او د هغه د نیکانو خلکو د محبت د وجې نه شرک شروع شو. نو د دې شرک تفصیل الله تعالی دغه امتونو په دې قرآن کې تفصیل سره الله تعالی ذکر کړی دی. د الحمدلله رب العالمین نواله والناس پورې د ټول قرآن هم دقې نه ډک دی. او الله سبحانه و تعالی په قرآن کې فرمایي چې وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي الیه انه لا اله الا انا فاعبدون. ستانه مخکې چې څونه پیغمبران تیر شوي دي، هر نبي ته موږ دقه خبره کړله چې خلکو ته ووایه چې معبود بل نشته او اله بل نشته دی، صرف زه یم، زما عبادت کوئ. دې ته توحید وایي.